دلته د خلک په بنو باکا خېلو کې د ولس کلن تنکی ځوان او اتم ټولګي زده کوونکي شاکر الله د شخړو لپاره راټول شوي دي. نوموړی دوه ورځې وړاندې د پولیسو او وسلوالو ترمنځ شوې د ډزو په تبادله کې په داسې حال ووژل شو چې په علاقه کښې د کرکټ په لوبه بوخت وو. د شاکر پلار چې په متحده عرب عماراتو کې یو مزدور خواریکش دی، د خپل زوی په جنازه کې د ګډون کولو توان نه درلود. د هغه ملګري او همزولي وایي دې پېښې په دې ارام کلي کې فضا له غمونو ډکه کړې ده. امیر اکثر ځوانون داسې ځوانون وي چې هغه خپل کیل کو ورسره یو ایجوکیټډ ټنکای وي، دی په داسې پېښه کې مړ شي چې هېڅ پاته نه ولګي. د ځوانون نه چې کوم امیر مشرادو دا انتهایی اون دی چې دا کوم دا خال دی چې نه غواړي چې په خال کې امن وي، خال سره په یوازي وي، خالک کښېني، خلک جماعتینه ته لوړ شي، خلک حجرې ته لوړ شي، ګاپ شاپ په لګاوي، دکانینه باندې کښېني. هغه نه غواړي چې میر ځوانون دا شی وکړو. نږدې شل کاله وړاندې په افغانستان کې ګډوډي راتلو وروسته ورسره د خیبر پښتونخوا سرحدي علاقې او په ځانګړي ډول وزیرستان د جګړې مرکز جوړ شوی دی. په دې وروستیو کې وسلهوالو او پوځ د جګړې په ترڅ کې یو بل ته د زیات زیان اړولو دافیه کړې دي. ځایي خلک وایي جګړو استوخ پوخ کړی او په علاقه کښې عادي ژوند نه کوي. د ځوان هلک مړینې په ټولنه کې اندېښنې راپارولې دي چې د دغې جګړې ځپلې سیمې اوسېدونکي له خطر سره مخ دي. د جنګ په نتیجه کې د میر بچیون هره ورځ مري. میر دا خاص کې د پاکستان د ریاست نه چې د پالیسي دا چینج کو تبدیله دا کو یا د دې پالیسۍ په نتیجه باندې دا حال کو عوام یې د وسلې نه خلوص کړل او دا خلک ته یې وسله پر ایښېدو. دا جواد ګرځي او په سره ورځ باندې ګرځي، په تیاره نه ګرځي، او دی یې ویني دی چې پښتې په خولوندې ګرځي. په دې وروستیو کې په سیمه کې د ترهګرۍ د مخ په زیاتېدونکو پیښو په وړاندې د څو ورځو لاریونو وروسته صوبایي حکومت د بنو له خلکو سره د امن شپاړس نکاتي تړون لاسلیک کړو. ځایي خلک وایي دې نه وړاندې هم دوی سره د امنیت د ټینګښت ژمنې شوې خو تر دې مهال پوره شوې نه دي. دلته د بنو په سون کې چې کوم د وزیر اعلی د اف ایس کمیټي د چې بنو عوام سره چې کومې وعدې کړې وې اتر وی سره سا یوه هغه نه دوه تېره شوې نه امن شته، نه هغه مسالې کار شوې دي، نه ټارګیټ کیلینګ سټاپ شوی دی. هغه قسم چې کوم روټین دی پانه بدتر حال دی. د علاقې چې څومره خلک دی ډېر زیات په تشویش کې دی چې اف ایس کمیټي کې د میش فیصله نه شي منله، بیا بل چیرته د میش ولا فیصله منله شي. د پاکستان پوځ د تېرو شلو کلونو راسې د ترهګرۍ پر ضد په عملیاتو بوخت دی. تازه د استقام پاکستان په نوم د نورو عملیاتو کولو منظوري ورکړل شوې. د ناامنۍ پر ضد په ولسي کچه لویې احتجاجي غونډې او لاریونه شوي دي. پاکستان مطبوعات څلویښت ساعته مرکې او خبرونه خپروي، دغه سیمې خلکو ته پکښې ځای نه ورکړل کېږي. عدنان بیټنۍ، ډیفا، بنو.